بسم الله الرحمن الرحیم د چرسدا پراپرټی آنلاین سیلز نه حاضر یو د ستاسو خولم باندې منګه شکریا ادا کوم چې د هغه خلکو چې کم منګ سره زمنګ په پیج باندې زین علی او خوخوی او د ستاسو د پاره منګه دا داوم لرو چې انتقالی او سی زین نه جبی او نو داسې زین چې را هغه انتقال نی او نو قبضه چاله ورکو سی اوریجنل زی ورکو سی مسالې پکې نیوی اس شی پکې نی چې صرف او صرف انتقال او ارسه چې سیوی نو منګه الی منګه خلکو لزی ورکو کری داسې بشمیره سوسایټی روان دي بشمیره زین روان دي چې پاغه کې دوکی کیږي پاغه کې مکو قبضه صحیح ني پاغه کې انتقال د موقع ني پاغه کې لارې کو سی صحیح ني داغه ځای وبو صحیح ني داغه دې کیپګیز بجلی ني او د کلی په منس کې چيني دا ګوره چې تاسو لیدې شه دا اغه ځمکې چې کوم منګه ایڈورٹائز کری دی او منگا پخپل پیج چولی ری منگا پخپل پا یوٹیوب پیج چولی ری چیرا دیدہ کہ راش ہے کم کمزور خلق تھی بے وس خلق تھی داغی دا پارا منگا دلتے پخار دننا پا سٹی دننا پا گراباد پیپر مل کی منگا دلتے زی کرو سے تقریباً دونیم دری جربو تقریباً پت بو روزو کی آغا دونیم دری جربا خلق کو چاہ نصیبو اگی واغش تا اس نور پروجیکٹ چرے دے ٹیم کے کلوشو چھ مزید نوے زیراشی چھ زمانگا ملگری او زمان گروپ چھ کم دے دا دینا کنفرمی چھا آو دے کے انتقالات سی دی دا دے قبضہ سی دا دا دے موقع سی دا دا دے ہر سی سی دی نو علی بے بیا منگا ایڈورٹائز کو او تاستو بے پناہ کو او بیا برازے انشاءاللہ دا کپل کور خواہش پہ پورا کہے پل خال لپورے چھ کم 40,000 روپے ملنا منگ سر پیپر مل کے چھ کم چار سدا پکیر آباد پیپر مل سرے وا کم گٹ سوسائٹی آگے سر جوخت مہاما کلی مینس کی جیتا سو کتے سدا ٹول کلے دے کلی مینس کے تقریباً دو نیم دری جرب از مکہ برابر دا آغاز مکہ چنگم 40,000 روپے مالا وا او آگا جی پخوشالے سر آغا خلق چھ کم بے وسو بے کورو اور دا کور سو چھم نو آگی واقع سر آگی پکزان لپنز پنز مال لے سالور سالور مال لے لس مال لے واغشلا او 40,000 روپے دا مال لے دا اسلابا او انتقالات رو روزان توارل بس اغی آغا 40,000 روپے از مکہ کلو شلا انشاءاللہ چھ نوی 40,000 دا غریبو خلکو را پارا پا خم موقع انتقال سارا لیا نو منگا بیتا ستا ایڈوٹائز کو او شیر ہے کہ چاہے خلکو تاورا سی چھ کم خلق دیزا تا بیار آتلال غواری نو چھ انتظار کئی او چھ کم خلکو آزر ویڈیو زمان کتل ہے چھ اغی دا وجنا دی سارا دی رکو شی زکا چھ کلو چالا نور کو منگا ہوئی چھ کلو اونی شی چھ زی نوی نی بیا کله زی وی نو زی بوالی چې زی نی نو موږ له بس په زول د پیښور مردان نوخار چارسدی شفقدر یا د مختلفو ځایونو موږ له خلک راکړیږي نو د موږ دا نه غواړو چې وخت ضایع شي یې له 40 روپۍ ولګیږي.